Vay vay vay! Oh, vay vay vay! Vay vay vay! Vay vay vay! Oh, vay! يوم يوم قورا ولدار ماما زما خبره ورا خبره واي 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 خبردار شرزين ولا خوسي يا خدایا ته دومره کلاتي ولې خوځم بسنګ وای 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 بکا خلکشه راځم ولک پارام پارام خلک پوری کنه یار دې کې مو زارا غوزان اورا وای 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 الکا والله شیخ دا عالم بنا نہیں دیسا لکه ته به خیر ګرم کړی دی مهرباني جي عالم بنا د روټۍ بندوبست مه کوئ جی ته به هیله اوزګار نه دی هغې خو دا بل مجرم ناست دی وای وای مه کوه پاسه چې ته بخي ته دې بوځم ورشه چاړه راوړه دې نه به ژبه او پوزه په یخه پرې ډېره ښه ده وای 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 راولې جی ټوکیا واله چالو وای بلو وای جبا واس وای جبا واس وای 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 وته عالم پنه او کته ظالم پنه وای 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 ګوره دا یو جبا خدای را کړی دا ومبري کو وای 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 څه چل دی بیا در باندې څه چل شوی ښځې ډېر دروند خوب مې ولیدو توبه مدرانه خوبونه به نه ګوري یو خو چې ته سملي نو د کټ لنګې ته به سملي وای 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 او بل او بله دا چې دومره لوی برید څوک پرېږدي په شونډه دې بوج دی بوجو درېیمه مېلمه سر مې وخوري د کټ لنګې ته نه د کټ سر ته سمله او یاد دې سیم په ځان جوړ کوه او یو بله خبره زما وکړه دا برید ختمول چې له کم کړه ګوره ښځې دا ټولې خبرې دې په خپل ځای صحیح دي خو دا یو خبره دې ګوره ډېره بې خونده وکړه کومه خبره دا د بریتو دا خبره ښځې ما دې بریتو سره ډېر محنت کړی دی ګوره دا مې ډېر په خوارۍ رالوی کړي دي ما دې بریتو له تیلو نه د زړه د وینو اوبه خور ورکړی یا سړیه ځکه خو دې دا زړه دومره کمزوری دی کنه ګوره ښځې د ډیلاګ په منځ کې به فتحه نه راکړې ګوره زما نیکه خانو زما پلار خانو زجرم زم خانمه زما پټکې څه شو ما پټکې دې دا دی لاړمه چېرته ځې زما د هغه نقلي خان په حجره کې یو جرګه ده هلته ورځمه نقلي خان زمونږ د دواړو روم دا یو مادوري وه چې کله به مونږ دانې راوړي ژرندې دپاره خو ماغې به م راوړې مادوري لکه ژرنده ګړیه سوتې بوتې وې دا زما د خرې روم دی دا دې ګران پټه کړې ده استغفر الله ته پټه کړې لکه ګرانه دا دې څه وایي او که نه جي ده پټه کړې ده او په ازمري خرڅه کړې ده خو ځکه اوس مې ژرنده بنده ولاړه ده خدایا توبه سوچه درو دا سراسر په ما الزام دی بس غلی شه غلی شه کار دې کړی دی منبرې ته مه غلی شه ګرانه په شرمونو دې وشرموله زما دې پرېتو ته وګوره او دې خپلو کارونو ته وګوره دا تا کار کړی دی که چا ویلی وی چې د چارپریزې په چوک کې یو مړی په بوجۍ کې پروت دی د هغې جرګه به دې راباندې کړی وی که چا ویلی وی چې په مطرح کې څلور مړي شوي دي د هغې جرګه به دې راباندې کړی وی نو تا جرګې نه زه د خرې جرګې نه راوستم ګوره ګرانه که ته په خپله صفایي کې څه ویلی شي وایه
دا په ما الزام دی صاحبه زه د اتلسو ژرندو ټیکهدار یم زه به دومره کچه کار کوم چې خره به پټوم زما مادوري کوم کوم صفت پې درته کومه هسې یاره ستا د هغه مادوري نه زم ډېر تنګ وم هر وخت به زما د حجره په کوټه کې لغړېده سپوڼې وکړې زما خرې پسې خبرې مه کوه هغه ډېره زیاته ازاد خیاله وه د دې جرګې دا فیصله به اصلي خان وکړي زه اصلي خان ته خواست کوم چې هغه دې پاسي او د دې جرګې دا فیصله دې واوري بیا اوس ما په چا وژني کېنه کېنه و کېنه اوس سترګې بیا کېنه زما خوږو ژرندهګړو ما ډېرې د خویو جرګې به د بڼو جرګې کړي دي خو داسې عجیبه غونده کې کیشت کې راګیر یم اوس خبر چې څه فیصله وکړم اوس خو خیر زه ستا نه او ستا د هغه مادوري یعنې ستا د هغه خرې نه ډېر متاثره شوم او ته یې صفت هم وکړو چې هغه ډېره ازاد خیاله وه انګریزه وه نو فیصله خو به یې اوس کوو نو زما خوږو او درنو ژرندهګړو فیصله به څه داسې وکړمه چې مو سترګې فیصله مه وکړه په زړه کې اوس یې بارم کوم ګران به توراب ژرندهګړي له وزرم کوي په سوره کې به 2 خریم ورکوي او 10,000 روپۍ به نغدې ورکوي دا ما سره ظلم دی کله نه چې د مادوري ورکه شوې ده د هغه ورځې نه زما نانا پاټی کرم ورک دی زما ښی لاس و نه دا نانا پاټیکر پکې لاس وکړې دا صاحبه زما خر تاسو خو زه حیرانم کمه او پریشانم کمه حیرانم په دې کمه چې خراب او خراب او پریشانم په دې کمه چې د دې دا نومونه مادوري او نانا پاټیکر دا تاسو مسلمانان یو که هندوان خو ستاسو د شکلونو نه او ستاسو د خرو د دې نومونو نه همدا اندازه لګي تاسو هندوان یې د دې فیصله زه نشم کولی ستاسو د دې نانا پاټیکر فیصله به دا نقلي خان وکړي ګرانه تا د نانا پاټیکر جرګه به سبا کړو که څنګه اصلي خان ولې چې دا د خر او د خرې جرګه ده زه خو یې لیونی کړ ژرندهګړو وروڼو پرېوځئ په دې خپلو ژرندو باندې او ووایئ پردی بوجې زما هم لږ ضروري کار دی زه به هم هلته لږ لاړ شم ځئ اولدار صاحب په پیسو کې به دې ډوب کړم خو زما یو ورکوټی شانتې کار به ونه کړي څه کار اصلي خان له به ورشي او ور به ورته وټاکي ولې هغه زما ډېره بېعزتي کړې ده په ډکه حجره کې په جرګه کې په ما د خرې د غلا الزام لګولی دی زه خو یم دومره ویروه او د 302 کیس پې وکړه زما نوم هم خېټو اولدار دی دومره به یې ته نه ویرم چې ماښام یې ډوډۍ به دې ایره کړم آفرین اولدار صاحب بس به اصلي خان ته پته ولګي چې ګران هم څوک دی د اتلسو ژرندو ټیکهدار هم څه ګپ نه دی او دی پخوا ژرندهګړی و دانو پسې به یې خرې ګرځولي او اوس یې راته سپین پټکې واري ځان یې راته اصلي خان جوړ کړی دی په مزه په ملا مې ګرمه کېږي ظالمه ویل که دې جرم کې دا سپین وخوړه کوي اوړه مه وایه معده وایم معده به در باندې وخورم چې دا معده دې نور هم ترقي وکړي ژرندهګړیه اوس به دې پته ولګي چې د ګران سره دښمني څومره ګران کار
دې ټیم څوک راوي ته ودرېږه چې ویې ګورو زمونږ د کوره را روان دی څوک یې اولدار خېټو وایم اصلي خان کور کې شته هغه خو په کور کې نشته دی د نقلي خان حجرې ته تللی دی ای د خدای د خله ماته که نو صحیح ځای نه ورته ښې داسې چل دی که نه چې خاوند ته به دې ووایې چې اولدار خېټو خان چې دی نو تانې ته غوښتې چې زر تر زره تانې ته راشي او که رانغي نو بیا ورپسې به زه سره د پولیس راځمه او په راښکو راښکو به یې تانې ته بوځمه پوه شوې ولې زما خاوند څه کړي دي مړې کړې دی مړې ګران پې دعوه کړې ده پانسي کېږي به خدایا توبه شومه زما خاوند به پاتې کېږي زه به کونډه کېږم زه به کونډه کېږم یا الله خیر ته مې مل شي خدایا نقلی خان تا دومره موده ته چېرته غیب وي وزګارونه ومو وګوره که نه ما ته ته ډېر یادې دي زما هم ډېره زیاته یادېږي ځکه خو زه نه راتلم یو تپوس نه کوم آوا وکړه که نه جان ګوره زما نوم جان نه دی اصلي خان دی ای پاګله زه خو تا ته د مینې نه جان ویم اسې یو تپوس نه کوم جان وایه وایه جان تاسو ګمانو کې دا غیرت ولې نه ګوره مونږ خو یو بې غیرته او مونږ سره چې څوک کیني پاسي زما مطلب دا دی چې زمونږ دوستان زمونږ نه زیات بې غیرت دا دې څه وویل څه وشو ولې ته خفه شوې څو ګوره زه خو بې غیرته نه یم که نه اوهو ما خو تا ته نه دي ویلي زمونږ دوستان چې دي که نه هغوی یادوم هغه څنګه هغه داسې چې زمونږ ناسته پاسته ډېره غلطو خلکو سره وي او زمونږ په سر باندې لوپټم نه وي هغه داسې مونږ کې غیرت ختم شي او زمونږ ضمیر مړ شي هغه داسې چې مونږ په خپلم ګډېږو او خلک هم ځان سره ګډو ګوره زه دنه ځم هسې نه چې ما کې هم غیرت ختم شي لکه ستا په شانته کې نه نه ته خو زما جانې او تا نه به زه بې غیرته جوړوم تا نه خو به زه خپل ځان جوړوم زما نوم نقلي خان دی او زه ډېر غټ بې غیرته نه رښتیا زه ډېر غیرتي سړی یم زه اوس راشم بیا به کله راځې جان سبا ټیک ده سبا راشه زه به تا ته داسې ډانس وکړم داسې ډانس چې ته ټول عمر له به یاد ساتې هاو ځه تا زما عزت ته ګوته ونیوله او زه ستا داسې حال کوم چې ته به ټول عمر یاد ساتې تربورا بهر وځه یار السلام علیکم ما ته وګوره خدای او رسول ته وګوره په خپو دله پرېوځمه مړه یم د دروغو چرګې به م دله کوم او دوه خرې چې مې جرمانه کړی وی هم درته بخمه او هغه دغه به بل څه ته ورته څه یم مړه نه پټې کړ اته هم هم دله بل والمه ته خدای ته وګوره دا خپله دعوه دې ریورس که یا واپس یې واله زه به پې سوچ وکړم ته داسې نوې ژرندې جوړې چې سوچ به پرې وکړم ما ته وګوره په ما دا خپل ځان ګورې ډېر ګران دی یار تربور مې څه وکړمه نو اوس داسې ډارې خو هغه څو ته دا کیس واپس هم نشم اخیستی که نه هغه ایس ایچ او خو ته ډېر ښه پېژنې چاړه ګرځي هسې نه هم داسې مې ونه وي داسې کار وکړه ښار ته لاړ شي یو څو ورځې مړه مخکې پوه شوې بیا به ټیک شو که نه زه اوس وګوره تلی شم که نه لږ ساعت له
اسی هر خزانه ته کوڅه لاړ صحیح ده کنه خو ډېر به کلي کې نه یې سارېږي دا مې ورته وویل باید بیا دې بیا دې خپل کار دی ښه خو ته له ورغلې بیا خو ځل شم بیا ښه مهرباني والله که دې په کلار پرېږدم بچو زما نه دې م جانګې ویستې لکه ده سره فیصله وکړم دی له کچرو کې بلد دی د وکیلانو سره کیدای شي څه مشوره راکړي نقلي خان شوی څه بې وخته چغې وباسې رګ راله ویستو جاکینګ له روان وم ما ته وګوره یاره اوس زه په یو غم کې راګیر یم د مړي دعوه ده راباندې اوهو دا خو ډېر خطرناک کیس دی او کنه په دې کې خو ډایرکټ پانسي ده پانسي ډایرکټ څه چل رالو که کنه یا یا لکه ته خو چېرته روپوش شه نه نو د کوره خو اوس رالم وقه مقله اول به تا د دې کلي نه چېرته بل کلي ته به دې بوځم او چې کله دې کیس ختم شي که نه نو بیا به دې دې کلي ته راولم صبر وکړه لږ سوچ ته مې پرېږده ډېر خطرناک کیس دی د 302 کیس دی ډایرکټ پانسي ده مکه ته سوچ وکړه د پانسۍ پاکله نه زما د وتو پاکله کې سوچ وکړه داسې کار کوو که نه چې د بورخې بندوبست سره کړم چې د دې کلي نه دې ښار ته په هغه بورخه کې وباسم چې کله زما خاوند پانسي شي او مړ شي او په کټ کې پروت دي نو زه به ورته څنګه جاړم ته ودرېږه زه لږ چلي زده کوم زما پرېږدو خاونده چې کله به دې شوملې څکلې نو په برېتو به دې پتغې پراتو او چې کله به دې پټکې په سترګو نو څومره ښایسته وښکارېدې ای ته په خوله کې دې چینجي وشه خدای دې تا کونډه نه کړي خدای دې ما کونډ کړي نه ځم اوس کور ته ته ودرېږه چې کله مې ستا مرګ له خور راشي که نه نو هغې ته به څنګه غاړه ورکړو چېرته به ځم زه یاره ور به شم ایسته څنګه به ورته ژاړمه ته ودرېږه که نه دا چلې مې زده کوم کونډه شومه خاوند مې پانسي شو څه وې خدای دې تباه مه کړ وایي چې لیلا لا نه دې خانقې د مخکې نه تیار کړی زه ژوندی یم ورته وایي خاوند مې پانسي شو مخه ده چې رالي سرکار ستا په کتو پسې خو زما سترګې ړندې شوې ښځې په ما دعوه د دعوا مخروج شوی ما زه ځمه کار ته ځې زما غیرې ته ځمه چېرته غیرې ته وړمه او چې کله دا معامله ټوله یخه شي که نه بیا به راشم نو زما به څه کېږي خدایه پاک نو ته دې مور قرارداره کړه که نه چې دا معامله صفا شوه او پولیس ختم شو بیا به زه راشم خو دا راته ووایه که نه چې ځې به څنګه په بورګه کې چا سره नकली खान सरा अपनी की पकार की दमाकी नंबागती अपनी की पकार की दमाकी सुबह गड़ी
हर सपा बड़ा हवलदार से संगे संपप्पा गोखी बस वक्त تیریږي نو زارا ته وایه خیره سره چې چېرته روان یې اصلي خان پسې اصلي خان پسې لږ نه خوشه که نه وای نو که نیغېدی شم نو ټول حرام دي ټول حرام دي هر سړی پرې روان دی مکو حرام زور وکړو حرام زور مکو ایسې چوس یې تاڼې ته غوښتې دی د څه دپاره یې غوښتې زه ورسره نیکي کوم د مړي دعوه ده پې پولیس پې چاپه وایي ته ولې منډې وې سړیه دا راته ووایه چې څوک یې وژلي دي او دعوه پې چا کړې ده څوک یې دوی وژلي دي او ګران چرندګړي پې دعوه کړې ده نو بیا خو غازي دی جهاد یې کړی دی دا راته ووایه پیجو چې دغه هندو نوم سره دی نه پاتې کړ ګوره اولدار صاحب زه به ورته ووایم د عزت سړی دی ته پسې کور ته مه ورځه هسې مه ورځه زمونږ پکې شولي دي په ښار کې د ماتې دي خدای پاک حرام والا چال بدل کړی زه خان خو رښتیا ډېر خطرناک نه یاره او کنه ظالمانو ته ایله د اصلي خان ورډوبولو هغه دا پسې را روان دی وایي زه یې وژنم او تاڼم په بمونو ځان له بچې قبر تیار کړه او ښه مزېدار قبر ځان له تیار اوس به څه چل کېږي یا الله خیر تا خو میسینګ شروع کړو لږ دې جوړ شاټ شو دې کارو ته دا پلاک به صفا کړي اوې زما د باندې ته به داسې کار وکړي که نه چې یا ترې معافي وغواړه او یا څه او یا بیا ځان له لحد تیار کړه د څه قبر ډېر ګران ځای په هغې کې تیارۍ لړمانان مارانې پکې غټو پنجو والا میږي پکې او بیا د پولیس والو قبر توبه بیا دې میسینګ شروع کړو ګوره څوک چې پردي مالونه خوري حرام خوري نو هلته خو دا ګروزونه شته خدای زما دې توبه څه چرګه که ده یاره بس داسې کار به وکړه چې تماچه لوډ ګرځوه او په جیب کې لوډ ګرځوه او که زما منې نو په بورکه کې ګرځه او یاد ساته وګوره چې اصلي خان له مخې له ور نه شي ګینې خیر به وي زه خو وایم چې معافي به دې وغواړم معاف مه وي نه ښه خبره مخې له ور نه شي بس ټیک ده نو ډېر رنګ اولدار وي هلکه چې ستا دا هلي نو ته به خودکش څوک نیسي څه په کور کې راته لکه د ښځو ناست دي بار څنګه لاړ شمه بار پولیس راپسې دي پیمه داسې لس مړي دي کړي دي چې پولیس راپسې دي قانون اندھا ہوتا ہے د خر په ضد کولال داغي ما په خپله زړه تنګ دی یو مې په جرنده کې زړه تنګ شوی او نن مې په کور کې زړه تنګ بار وتی هم نه شم دا والو زما دا بورکه په سر کړه او بار پکې چکر ووه اولاد ته خو ډېره هوښیاره یې ښه دا دې راته صحیح ویل ولا رښتیا دې خپو سره به څه کوم پیمه خپو ته څوک د چا نه ګوري نن سبا سړي د زنانو خپو ته ګوري او ته نه زه نه زما خو د بریتو نه ښکته نظر نه لګي او اوس خو ښکته څه پورته نظر نه لګي دا وړمه
ځکه دا خو هغه اولدار دی او دا بل اصلي خان دی. یاره بابو چې دا خوله ده نه ووم ته خدای مو په شرمونو باندې وشرموه. راته ووایه چې د اوس ما دي ځینې وشني مې. ستا د لاس نه رښتیا ستا پسې خو زه په بورکه کې ګرځم. یا شه هغې سجو ته به دې ووایه دا داڼه به دله په بمونو والوځم. مړه نو کله به یې لوځې تاریخ راته ښایه چې په هغې ورځ زه دانې ته نه راځم. د ډز او د مرګ هېڅ پته نه لګي. یو میاشت چوټي به وکړې هسې نه د املوکو په تول کې تلې. نه دا هغه استجو پېژنې هغه د تماچې سره سره چاړم ګرځئ. وای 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 د نور احمد شاه کاکا خبره چې څوک د الله تعالی د حکمونو نافرماني کوي نو هغه دلته مو وای کوي او په قبر کې مو وای ته وای مه کوه ته وای مه کوه. ای اولدار صاحب ته ځه ځان هم خوره دومره چاټۍ خېټه دې نیولې ده. دا دې څه وکړه قانون دې بې عزته کړو. هسې روب مې پیاچو مړه. خرش پرش خو ته داسې کار وکړه چې ته راکلی پرېږده. ولې چې استجو صاحب نه دی ډېر خطرناک سړی دی. هغه د تماچې سره سره چاړم ګرځوي. دومره کم عقل دی چې تمانچه ورسره ځان په چاړه څه کوي. چاړه دې دپاره ګرځوي چې اول یې په تماچه باندې ټچینګ ولي او بیا په چاړه باندې تې سرمن وباسي. وای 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 ډېر خطرناک دی. وای دا بورکه خو سمه واچوه که نه. ورده بچو دې هلته خو مې راورسولی خو په ایمان چې ښار ته در پسې در شو. بس ته جاړه مه دوا راته کوه. ورځه سردار په خدای مې سپارلې. ښه ده لاړم. او رښتیا هم پر دې تندي مې لږ ښکلی نه ښکل مې کړه. داسې کې ولې خاوند دی چې زوی دې نه دی چې ښکلی یار څه وکړو مازغم کار نه کوي روکې. تا خو چېرته د کور نه بهر شپه نه ده کړې. څه به کوې؟ بس اوس څه وکړم مړي را په سر دي نو وبکړم شپې به وکړم خیر دی. یار خبره وه دا انسپکټر تمانچې سره چاړه ګرځوي دی په دې سرمنو څه کوي دی کساب خو نه دی. دې کې څه شک هم نشته دی. د انسانانو دا سرمن چې کومه ده که نه دا په امریکا کې ډېره ګرانه خرڅېږي او انګریزان ترې ماشومانو له موزې جوړوي موزې. بیا خو ستا را سرمنه ډېره ګرانه خرڅېږي په دې کې خو ډېرې وریټیانې دي. ځکه خو دې زه ځان لرې ساتم که نه. ځه راځه ځه لاړو دونه ښځې ځه راځه. زه ګرانه بچو ته هم د ښار تیاری وکړه. وایم د ځانه د بورکې ډېر خیال ساته. ګرانه نن سبا د بهر ډېرې شپې شروع کړي دي. واره د ژرندو ټیکهدار نه یم ژرندو کې شپې کوم که ها
نو په جامو خو دې دوړم نه ده پرته جامې ورته بدلوم که نه بله زه اوس ورغلم او شپه به مې ژرنده وي خیال ساته د ځان ښه یارګه بس ته اوس خو د مخ بربنډ کړم زما پکې سر ډوبېږي یار پام کوه چې مخ بربنډ نه کړې ولې بیا دا د ډمانو ځای دی او د ډمانو پولیس سره ډېر زیات تعلقات دي پولیس اکثر دلته ځي راځي پوه شوې نو ما ته وګوره دلته دې څه راوستم کم از کم پیډیالۍ ته به دې بوتلی وې کنټاو ته به دې بوتلی وې میچنۍ ته به دې بوتلی وې چې ما د خلکو نه کم از کم ټکسونه خو راغوستی شوې مخ ورکه بې شرمې دې خبرو خو ته دې ځای نه راوستې که هغه ده راله خبره مې وره دې سړی به ګورې ډېر زیات په سړیتوب خبرې کوي پوه شوې که نه هلکه لطفي خان دا شی ګوره ډېر په توله دی ښه ډېر توله دی ورته ګډوډ ښکاري زما په السلام علیکم وعلیکم السلام دا په بورکه کې څوک ده زما په خیال تا د کلي نه څوک ښځه راوستې ده اسې دلته هم ما ته د یو ډمې کمې دي چې هغه به زه ګډوم زما مطلب دا دی چې دا څوک ده یاره خفه نه شي دا جینۍ ما شلته لیدلې ده خو نه ته ما له پره راکړې مخ بس که په خوب کې به دې لیدلې خو ما خو ته چرته م نه لیدلې خو نه ما ته کتلې وې هغه ورځ په خوب کې تا سره چاړه وه او تا ما نه جوه پرېښوله ورته غلی شه شغلې میډم دا د دین سودو مفعول دی دلته پناه ورکولی شي او که نه شي ورکولی ګوره ستاسو عزت په ما باندې ډېر زیات ګران دی خو زه څه وکړمه د نن سبا حالات ډېر زیات خراب دي څومره خراب دي ما ته وګوره زه 302 مجرم یم که ته ما له پناه نه شي راکولی خیر دی زه به بل خوا لاړ شم راځه چې ځو نه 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 دا دلته پرېږدي ښه او دا څه دي دا د ده شمله ده خدای باره خدای دې سزا درکړي راوستی ما مې کار دې ځان له ویستونه ښه ښه ټیک ده دا ما لره بس زه کاکا مونږ لاړو ښه دا ستا کمره ده او ته به دلته اوسېږي هسې دا ځای ډېر د ارام دی ښه که نه ښه ده ته ارام وکړه سهار به خبرې کوو هسې یو تپوس مې کولو څه هسې مونږ به دلته څه کوو یادو کې مونږ نه ته به دلته پاتې شي او زه به درنه ځم نه هغه نو من یوازې او که نه ولې مفهوم نه مړه دې نه دی کړې خو ډېر بې خوبه دې ځای نه بهر مه وځه زما یو استاد دی هغه به تا ته هر یو کار وښیي کار څه کوي هغه دوپړی او باجه ډېره ښه غږوي ته به هم د هغه نیزه کړي څه شی ته ما نه ډر جوړې هلو بیبي ما اوس 302 کړی سړی میته دی د جرګو مرګو سړی ما ته ما نه ډر جوړې زه برباد شم والله د خدای په امانه نو مفهوم نه یې ما یا به جیل ته ځي او یا به دلته پاتې کېږي سوچ وکړه تا سره ډېر ټایم دی
چې سوچو کې نو ته به ما ته سهار ووایې شوګر میډم تاسو بخیر خبره به سال کو خیر ټیک ده ته خدای په امان لا اسیار مالک چې دا زه سپک غونډه کوي ورکه زما هم دغه اوس او که ستا دا ځای نه وخور که نه نو بیا زه چې ځو زه چې ځو زه خو ځو ما یو خبره وویل چې بارود وکړه نه نو ډایرکټ پولیس دي که پولیس ونیو که نه نو ډایرکټ پالیسي ده ما کوه دا ما لازم ما ته وګوره نه ځو نه ځو دې ته وګوره چې دا ټوکړی بازي را باندې نه لګوي دا ډېر سپک کار دی یار ګورې ما یو خبره وویل د ټوپک او تماچې نه د بم او د تماکې نه د شوکې او د ډاکې نه دا بچې ټوکړی نه دي دا ډېر ښې دي ابي نورا خبره چې دې وزن شته ګورې ښه الحمدلله کنه مړې دې کړې څنګه خو نه دی کنه ما نه دی شه بیا به خلک ما ته هم ډم وایي ته یې نسته بچې تر دې ځای خو مې ورسولو والله کرنه په دې ځای کې هم باران کښېنه دا تلسو ژرندو ټیکهدار سګاپ نه دی ژرندګر ویمه نو ته تا چا وی چې دا سلي خان کور ته ورځه زړه خو مې غواړي چې خطرناکه بدماشي شروع کړم بدماشي نه کوم حوالدار صاحب ته او په دې حال کې ویمه ستا مې ونه منل او هغه اصلي خان ته مې ور وډبولو نو اوس هغه چې راووتو نو هغه دا اعلان کړی دی چې له اول به اولدار وجنم بیا به ځان پسې لس دولس بمونه تړم او په تاڼه به ورننوځم او خودکش حمله به کوم توبه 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 نو ما تا ته نه وي چې د هغه پورته مه ورځه ما ته پته ده که نه ما ته پته ده چې هغه څومره خطرناک سړی دی نو یاره ستا مې ونه منل اوس مې تم پانسي کیسه څه ولدار صاحب ته تپوس نه کوم ته د خیره سره بردي کړی چا زه د پلار په ځای بردي شوی یم سوې ښه ځکه دومره تکړی ها نو څوک ته راته لارو اوس ګرځه په پورته کې ماړه څه کې د خلکو نه پرده کې ټول ګراونډ یې ښکاره کړه توبه خدایه توبه دا الله تعالی کوم مخلوق پیدا کړی دی خدایه د ماتې ذاته په توبو توبه بچې والله که دې اصلي خان پرېږدي نو ماته که دا راته ووایه چې زما سرپاچ څنګه دی ژوندارې اصلي خان مې ډېر صحیح ځای ته ورسول ډېر د امن ځای دی په لاره درسره زما خبرې کولې او زه یې یادولم ولې نه ورنده تاسې درپسې جړل تاسې درپسې جړل چې د اوښکو سیلاب ترې روان و ما ته خو داسې ښکاري که نه چې دا نیمه چارسه ده دا نیم نوخه او دا پوره کالم دا د هغه د اوښکو سیلاب و وای ماما به ولې لږه بونه ځي
هلته ټول ډمان دي نه رښتیا هلته ټول مخوران دي زه به ورپسې بورکه کې لاړ شم هو نشته هغه زما بورکه به سره وه او رنګارې هغه خو یې په دې زړه پورې ډېره کلکه نیولې وه ورته وې چې جمعدار ویل چې د بورکې ډېر خیال ساته مور مې د خدای وبخي بورکې راله په داج کې راکړې وه بلکل بورته ستا د بورکې سوال جواب وکړم رنګارې اوس ته مې لاړم د خدای په امان ډېر خبره چې زما سرطان رسېږي په دې کې تعجب مې غړي کور ران کړي ما نه زما سرطان جدا کړی نه یو منټ اسې استاد جي د دومینه دی د دې آسان دی چې زده کول که د دې ټوکړه چل آسان دی زده کول کار یو ګران نه دی خو چې په انسان کې جذب جنون محنت دا څه وي استاد جي مطلب مې دا دی چې کوم انسان محنت وکړي نو هغه کامیابیږي او که ته زما شاګردي وکړې نو تا نه به زه ولیداد استاد جوړ کړم نه نو ته اوس ما ډمکې زما د استاد په مخ کې به تیزې خبرې نه کې ګینې خوله به دې کږه وږه شي ولې دا قطب الدین ایبک سسبل دی سر ګوره زه هر څه برداشت کولی شم د خپل استاد جي بېعزتي نه نه نو دا قطب الدین ایبک بېګناه دی سر غصه مه کوه غصه ښه شی نه دی دا به ټیک شي شوکته جی ورکنې له ساجک ډېره ښه دی ډېره شوکته دا سانجک خوب دی که نه ډېر زیات خوب دی دا ولې که نه دا مالا یو ډېر غټ پیر را کړی دی شوکته دې له یو بل ساجک ورکړه چې هغه ملګري له ورکړي دا وړیا دا نوم زیات خوب دی شوکته ته خو ماته شوکت کم او سانجکي ډېر ښکاري یار ور دی که مجي تیرې شوې ورځې ټکور کې زما خندې کمز ختمې شوې په ښار کې تماکې زما ګډېږم زه زما ګډېږم خیر اولدار صاحب نن خو ډېر خوشحاله یې وایم خوشحاله ځکه یم چې ښار ته مې بدلې شوه ښار ته بدلېدل شوه که څنګه سبق واخله وایم ښار ته مې بدلې شوه ښار ته نو داسې وایه که نه ما خو که څه وایي چې هر ته بدلېږي شو ما یې وایم ګرانه په ما ګرانه ښار ته مې بدلې شوې ده که په ښار کې دې څه کار پېښ شو نو ما ته اډر کوه والله دا خو ډېره ښه خبره وکړه اولدار صاحب په ایمان ښار کې خو مې یو کار شته که راله دې وکړو کار ته کارونه داسې ما وی اولدار صاحب یو پیالې چای در باندې نشته ولې نه ولې نه په پیالې باندې کار وکړي ته خو له ومې مه وایم چو ته خو مې مینه کېږي وایې اوس مې ډېر ضروري کار دی هغه کار پسې ځم که نه دا خو مې تا ته صرف دا زیرې وویل سلام علیکم وعلیکم السلام اولدار صاحب ځې بس یو غاړه خو راکړه ما درته غاړه ویلې وه خېټه نه وایي وایي چې دونه خفه کېږي نو سینې درکړم سلام تېر پسرلي ستوماني دې م راله ها دا راته ووایه چې اوس دې د خیره ژرنده څنګه روانه ده اوس خو مې د خیره خرې دوه دي او دوه ژرندې مې اخیستې دي اوس خو د خیره ډېرې ښې روانې دي ګوره چې ته خوشحاله یې که نه نو زه خوشحاله اوس به دلته لاړ شم نبي خان په مخه دې ښه السلام علیکم نقلی خان وعلیکم السلام څنګه یې د هغه نانا پاټېکر مالکه خیمه خو ستا هغه یار څنګه دی ستا څه خیال دی چې په ښار کې به یې رانه پټ کړي
والله کېدله پرېږدم. ګوره زه یم چې معافې کړه دومره ظلم یې خو در سره نه دی کړی. ولې نه دی کړی نقلي خان؟ زه د اتلسو ژرندو ټیکهدار وي، نو ستا عقل دا مني چې زه به د خرې غلا کړم. مړه دا خو یې ما سره ټوکې کړي دي او دا بېله خبره ده چې بوجۍ وو هغه زموږ خانداني کسر د هغه موډلا کې نه شمه. نه هسې یو خبره درته کوم دا الزام خو په تا باندې هغه ترابي لګولی و که الزام یې را باندې لګولی دی. شرموله مې ما د هغه خره نه ده پټه کړې. نه نو هغه در باندې د الزام ولې لګولو؟ ورورا کاروباري ټسلې دی را سره. ژرنده مې ته په بولې کې لږه تیزه اغستې وه. ګوره د نانا پاټیکر مالکه هغه اصلي خان خو به دې معاف کړی و. اصلي خان نه ټیپر سر ته یو ژرندهګړي دم خان وې مړه. ما نه خو یې هغه وخت نه هېرېږي چې دوړونه به تک سپینو او په سپېږمو کې به یې مړن شو. ګوره زما خبره واوره اوس خو هغه خان دی که نه اوس راله مه راوله نقلي خان که نه که په وینو مو راته وجاړي که نه نو والله یې کېما او ته مو سره ګوره ډېر نږدې نږدې مه ګرځه. دا مړه د نانا پاټیکر مالکه لاس دې ازاد او توره دې تېره. هسې نقلي خان د ژرندګړي ډېر تېز شوي نه دي؟ حرام وړه خوري ځکه تېز شوي دي بلکې په خلکو باندې بوره خوري او په خپله هغه وړه خوري. هغه دې کلي ته تللی دی شور سنډلو له نو را به شي نن. ویری ګوډ هغه دی راځه استادي راځه راځه راځه. خبره وره هغه استاد یې راغلی و موږ له خو یې سانجوکونه راکړه یو سانجک یې تار هم پرېښلی و وایي دا به غلم یعنې دا غلی شئ. اوس ما ته پته ولګېده چې تاسو دواړه استادان شوئ. واو استاد جي واو متا خو کمال وکړو. د دې یو نه دي دوکلي مار جوړ کړو او د دې بل نه دي ایا سردار تاسې سره دې هیره کړم چې نقلي خان راشي نو زه به ورته وایم چې یا ما غله بوځه او یا هغه ماله راوله ځکه چې زه ورپسې ډېره خفه یم ډېره خفه یم.
خدای پاکه څه وکړمه هغه نقلي خانم غیب شولو یا الله ته زما سرداج په خپل حمان کې وساتي حمان کې وساتي خري چې تا ته ګورم نو ګران راته یادېږي ګرانه خدای خبر چې ته به چېرته یې او په کوم حال به یې خري ته خو بیا هم ښې چې ګیا خو خورې ما خو د پرون نه راسې څه خوړلي م نه دي او چې ګران مې راشي که نه بیا به روټۍ خورم نن نفس بس تاسو زما شاګردان او زه ستاسو استاد استاد جی پیار پر نو د تلمال دو شرمیله माँ पके में साथ के डन जोड़े بس دا دې چل دی چې زه به ستاسو نه د خیر سره فنکاران جوړوم پیار پر تا شرم جن سملا میرے دل کو जज्बाती माँ बयान में खराब थी څنګه په جذبات کو زمونه خراب دي اوس سیده د غیرت په لار روان ستا حالت دی سره ना زموږ ځوان حالت سره سملا میرے دل کو یاره استادي والله چې دا زړه مې نن ډېر زیات خوشحاله شو ویم چې یو ژرنده ورپسې ولیکم دا ژرنده څه ته وایي نو تا ټول عمر ستار سره لوبې کړي دي اوس ژرنده څه پېژنې مړه بس ژرنده داسې وګڼه که چې ستا دا بالخانه او ژرنده یو شی خو ته پکې دلته انسانان وړو کې او زه پکې هلته غنم وړو کوم او پردی بوجی وم یاره تا سره مې ډېره تبه ولګېده دلته زه راځه هسې نه دوپړي مار رانه جوړ نه کړي نه نه تا نه دوپړې مار نه جوړوم نو بیا به نه څه جوړې خوله وازه کا خوله وازه کا پنډ کو یو بل یو بل یو بل نه کبل مې درله درکه که نه نو بیا به درنه مکمل ښځه جوړې ګورې ډینګ ډانګ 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 मुन्नी बदनाम हुई باس ډېر خوند وکړو
منو یو دانه بل مړه راکړه یار خدای راستی ستوماني مې وځي یاره وایي اوس به دې اډو کې ټپور شي ډینګ ډانګ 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 ډینګ ګوره یار مونږ جوړ څه شو څه چې ستا خوښ تا نعمت ته جوړ شو نو کې دا هر څه مونږ د هغه ګران د لاسه جوړ شو ما ته وګوره دا ګران خو دلته راولما او پوره څلور سانجه کې به دلته خوروم یاره قسم په خدای هیله کار به وکړي آفرین زما شاګردانو زه ستاسو نه مطمئنه شوم زما په خیال ستاسو لاسونه ښه پاکه شو استاد جی زه خو تاسو دوپلای غږی چې سم لوګی دې واسي دې خدا زیدار وای سم تانسین ته جوړ شوی دی بس ټیک ته زما شاګردانو سبا به زما بالاخانې ته منسټر صاحب راځي چې خفه درنه نه شي غم مه کوه استاد جي داسې تبلمار استاد راسره دی دې تبلغه یې که نه د صرف ورسره په خپله ګڼېږي ډېره زه وزیر ثقافت خونیم پروګرام منسټر زه ستاسو د سازونو او د اوازونو نه ډېر متاثر شوم تاسو له به زه سرکاري خزانې له 1 لک روپۍ انعام درکړم موږ ته نه څه خبرې زما خاوند په خپله یو میاشت شوله چې غیب دی او ستا خاوند مې دعوه کړې ده اوس راباندې دا تهمت لګې دروغجنو داخله دې په واک کې که د جرندګړي ښځې هم تاسو زما خاوند غیب کړی دی ها نو ته داسې نه سمېږې ها ختم شوی په ښار کې تماکي زه باګډېږم نو داسې وې چېرته تللی دي ښار ته نو بیا خو شکر وباسه
زما بیا مترې تاڼې ته بدلي شوې ده ډېر زر به درله وګورم الله دې در سره خو کړي دا یو ډېر ښه کړي دي چې پولیس کې برتي کړی ما ویل دا ورشه جانانه ما ویل دا ور پاقلاره ماما دوریا ستا د دمر سره جوړه ده جنای ده جنای ده ما ویل دا ورشه جانانه ما ویل دا ور پاقلاره ماما دوریا دا ورشه جانانه ما ویل دا ور پاقلاره ماما دوریا ستا د دور سره جوړه ده چینی دا خو د اصلي خانه ښځه ده ویمه خورې دا چرته داسې پرانستې ویښته او خپه درګیره روانې خیر خو دې که نه ظالمه ستا د لاسه زما کور اچو ستا د لاسه زما خاوند مخروج شوی دی ویمه خورې زه تار ته ډېر ملامت یم دا هر څه ما د پیسو په لالچ کړي دي ما معاف کړه ښه ویمه که زما په خاوند باندې سو شو که نه نو ته به م رانه ژوندی ونه ګرځې ویمه خورې ته هېڅ غم مه کوه زه ګران دوکه کړی یم ته کور ته ځه او ستا خاوند به دا خېټو پهلوان کور ته درولي ځه ته ځه ځه یاره ویمه ګرانه بېولي دی چپه شه چې دا ښکلی کور دې راباندې روان کړه زه به ستا خپې به میخونه ټاکممه یا الله زما دې په توبو توبې د دې پښتنو نه څه جوړ شوي دي دې پټکو ته وګوره او دې دوپړو ته وګوره ای مولا م غرق که ګورم برته سره پښتنو وای خدایه ډوبه شومه اوس به څه کېږي ویمه خورې زما دې په توبو توبې په دې خپلو ګناهګارو سترګو مې ولیدل چې یو یې داسې ناقصه مضبوطې ټوکړې ولې او یو ورته دا راته ووایه چې اوس به کېږي څه بس سوچ مې دې مضغوط راغی که نه ما ته یو زبرد معلوم دی او هغه باندې به دله تعویض کوم تاله به زه خپل خاوند ضرور راولم ویمه چې څونه پیسې پې لګي زه پې لګومه خو ما له خپل سر ویمه خورې چې ته هېڅ غم ونه کړې ستا چې دا خېټه نور ژوندي وي نو زه به تا له خپل سرتاج خامخا راولم خدایه رحم وکړي ویمه خورې ګران مې لیدلی و چېرته دې لیدلی و په ښار کې په ډېر خطرناک ځای کې مې لیدلی دی چېرته دې لیدلی و وایي وهمي جناحات یې جوړ شوي دي الله څه چې کوي الله یې کوي زمونږ صرف دعا ده حوالدار صاحب
دا ډېر رسېدلی پیر دی کله چې د مانه ګران جن راګړې خره پټه کړې وه که نه نو په دم یې ورته خیرې کړې وې لکه خو خدای په شرمونو وشرمو په شرمونو ځکه خو ورته زه په دې خپور کې پروت یم او یا لکه دا خبره دې بلکل رښتیا ده هغه جرندګړې خسمړې خو هلته ګډېدو اجړا تې جوړ شو اجړا او یو بل کار وشو څه کار ویمې هغه اصلي خان او نقلي خان دواړه ډمان شوي دي نه یاره او که نه ول زه دروغ وایم پیر صاحب هغه دواړه خو ډېر ښه خلک دي ما له جرګه هم کړې وه او ګران جرګه جرمانه کړی هو هغې له څه داسې تعویض وکړه چې هغې ته د ډمتوب نه خلاص شي ته غم مه کوه داسې تعویض به درله وکړم داسې تعویض دواړه به ټیک ټاک شي الله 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 خوري ما معاف کا زما خاوند ژوندی دی چېرته دی په ښار کې ګوره ته هسې په موږ تهمت لګولو خو یو کار شوی دی څه کار زما خاوند نه اجړا جوړ شوی دی مه خفه کېږه مه خورې همدغه حال زما هم دی زما د خاوند نه هم جوړ شوی دی خورې ډوبه شومه خورې وران شو خورې ډوبه شومه تکته شه ډوبه شوې او زه غرقه شومه او ویمه جاړې مور ما ستاسو د مړونو علاج وکړه رښتیا مې ویمه ستا خاوند به د دې نه هلک جوړ شي او ستا خاوند به د دې نه اصلي خان جوړ شي او که نه ویم په پیر صاحب مې وله داسې زبردست تعویض کړی دی چې دوباره به که خیري ښه شي زه ورځم چې دا هغوی ته داسې کم لکه خیري جوړ به شي السلام علیکم وعلیکم د مخکې راغله زه کاکا دا یې چې خلک یې په لار روان دي موږ د ځان نه هغه دوکړی باجي مخکې په سوزه کې ولې ولېږلې د دې دپاره چې ونه شرمېږي پټک بازار کې ته تومنګ او ته ورسره ما غلېږې ډېر والله ډېر سورې کړی او ډېر خوند مې راپرېښېدی مه مې جېړه ښه تراخوا خدای ته وګوره زما دې پټکي ته وګوره د دې تماچې ته وګوره که حیا عزت خلک یو ولې مو په شرموئ او ته خو ذهني طور باندې ډک شوی ته وباسه ځان یې د لکھنؤ پښتون جوړ کړی دی داسې پښه واچوه داسې واچوه دام کاکا جوړې په یو ځای یو شپږ ګنډلي د اواز کوي راځئ بس تونګه ونه کړي راځه بیا تنګ دا تنګ نه په انګور راکاږه مه ګوره هغه وګوره څه بلای را باندې خوړل ویم دې پټکو ته مو ګوره او دې کارنامو ته مو ګوره سړیه دا هر څه ستا د لاسه ما درته څه ویلي دي دا ټول کار د دې ګراني دی که
ته خو خپله سزا میلاو شوه وګوره ورته څه دې جوړ شوي دینګ دا دینګ دینګ دا دینګ دینګ حوالدار صاحب موږ نه خو صرف دمان جوړ شو د ده نه څه جوړ شو پلیبیک وګوره که نه سوریا بوپالي بس غلی شه لکه او دا بل څوک دی وی دا د دوزخ تمبل دی په دوزخ کې به یې بتک غږوي تا سره خو به زه ګورم او د دې نور علاج ما کړی دی دا علاج ما کړی دی دا څه شی دی دا تعویذ دا چې سړی غاړه کې واچي نو هغه کې خیرت راځي سړی نو ما کې شته هغه ته غاړه کې واچوه ګډوډ مې نه کړې بل ته یې واچوه دې خوا سم خدای ګډوډ کړی دی راچولې خپل زما کار وشو ځکه رښتیا وایي ښه تعویذ کې اثر شته بالکل به ټیک وي زما خو یو مغزه ایسېده متل چانده کې زما خو هډوکو والله چې اوس درد شروع کړو دا خو ماسې شي نورې خبرې به کور کې کړو مخکې شه ځئ خدای کنه استاد جی داسې وارخطا ولې او هغه دوسې شو کوم چې مې سره لیږلي وو وای څه درلم بیبي مونږ چې تماشې لتلو په لاره کې پولیس ناکهبندي لګولې وه هغوی خو پولیس بوتله او زه ترې راوتښتېدم اوس به څه چل کېږي څه به کېږي راځه چې ځو چېرته به ځو کراچۍ ته ښه ده ټیک ده زه سامان پیک کوم نو بیا ځو سامان زر زر پیک کاسې نه چې پولیس مونږه پیک کړي ښه ښه شکر دی خدایه چې له دې عذابه خلاص شو زما خو یې ټول رګونه ولټه کړي خو نه دا په ما باندې څه شوي تاسو خو بیا هم ښه وایي څه ناسا اوزار یې در باندې وغږولو په ما خو یې خپل ځان وغږولو مه کوه پته نشته چې زما ژرندې به څنګه وي ستره مینه رایاد شو یار سم دم ژرنده کړی وم دا په کومو لارو ګودرو سر شوه زما خو یې د پلار نیکم توبه یې د دې ډز نه دا نیسه وکړ د نن نه پس پکې زه نه یم زه به خپله ژرنده سنبالوم او شابه خبره واوره روکې د هغه خلکو نه به خپل بدل ضرور اخلو چا چې په مونږ باندې ټیټارونه او توپۍ غږولي دي ولکه دا خو رانه یو راځه چې پسې ورځو دا تماشونې سروندار چوني سروندار داسې به په خوله کې څه راځه ودرېږه تاسو به بیا هلته ځئ او ښځې اوس خبره د غیرت ته د عزت ته راته لکه تعویز ووایه راځئ چې پې ورځو دا دته غاړه کې واچوه چې بیا ګډوډ نه شي راځئ ځئ بیا هم پل کچې ته کړو نو دې څه خوند و ودرېږئ یا ودرېږئ تاسو خو مونږ په شرمونو شرمولي په من دوکړی غږوله په دم هغه سیتار وهلو من خو پرېږده دیم څومره په شرمونو شرمولی نن به مونږ تاسو ژوندي نه پرېږدو لرې راوباسه ګوره ما هېڅ ګناه نه ده کړې نه نه نو دا ګناه بیا د چا ده دا ټوله ګناه د استاد جي ده زه بې ګناه یم دا استاد چې په ما باندې سانجه خوړلې دا وجه ده نو ته خو ښځه وې نو ډمه شوې نو ما یې کم کور روان کړی ما له خو یې خونه ورانه کړه په شرمونې وشرمولم 3 چینګمانې راکړي زما مخکې په دې ترکړدیک باندې شک و دی خو دله مخکې وړم ګوره زه به د نن نه پس 15 وخته مونځ کوم او ګډا به نه کوم ما معاف که ویم اونم بل ځل خو رانه خنګو کې وتیو او دې ځل اوالات کې بندوم او نالونه ولوم او دا به وي تاوشا تاویږه دا مې بنده خوشحاله دي شنګ شنګ شنګ
ژوند دې دا پانزیب دی لکه دله جوړ څلور چنګمونه ورکړي خدای تباه و برباد که د خلکو کورونه دې روان کړل کورونه ویم دومره ګټ که څومره چې زه ګټ کړی یم ویم په حوالات کې به در باندې دومره ساجوکونه وخورم دومره ساجوکونه چې د صاحب رحمان ته ګنګۍ کوله به در یاده کړمه هغه ګیټار پې مو وه او توپړې پې مو وه همدم پښتانه خلک وو په شرمونو یې وشرمولو زمونږ یې پټکو ته وګوره ویوه مخکې شه مخکې خبرې نه خو د دا ترینن ختم شي راځئ لکه